الله جل شانو فرمای ته دی خلق توه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې تاسو کم خلق د الله نه ما سیوا رابلې د الله نه ما سیوا د نور خلق عبادت کوي نو ما ته دوه چې آیا د غیر الله د الله نه ما سیوا د نور خلق دا تاسو نه تکلیف لر کولې شي یا سنف در رسولې شي آیا دا د نفع نقصان مالکانان دي یا ستاسو ته نقصان درور شي یا نقصان ستاسو نه بل طرف ته اړولی شي نه شي اړولی داسې نه ده دی مالکانان نه دي د نفع او د نقصان نو ولې د هغې عبادت کوي د هغې ذات عبادت په کار دی چې کوم مالک یې د نفع او د نقصان نه تکلیف به راشي دی به بت ته آواز وکړي پیر بابا ته به آواز وکړي یا خبره خو دلته د نیکانو بزرګانو خلکو ده او د انبیاء کرامو ده چې د هغې تصویران وغیره جوړ کړو الله جل شانه وایي آیا د دغې خلکو دا طاقت شته د انبیاء کرامو یا د فرشتو یا د نیکانو بزرګانو چې هغه د دې نه تکلیف لرکي دا طاقت شته نشته د دوی د هغې نه ولې غواړي ولې غواړي چې څه فایده نشته څه نقصان نشي دفع کولی ډېرې پیرې ورته آوازونه کوي هغه ولې جواب نه ورکوي داسې ده نو اوس د مسلمان په ذهن کې مې اعتراض راغی د ملحد په ذهن کې مې اعتراض راغی وایي ته چې الله ته چغې وایي او الله دې سوال نه قبلوي سوال خو دی که نه سوال دی ته چې الله ته مونږ روزانه سوال نه کوو ډېر سوالونه داسې چې هغه نه قبلېږي بس که نه داسې نه ده څه قبول هم شي او څه نه قبلېږي نو ته خو همداسې نو ستا د سوال بې ځایه دی نو مونږ وایي مونږ خو تا ته دا نه دي ویلي چې الله جل شانه او بت څنګه الله جل څنګه بت هغه فوراً هغه بت هغه داسې نه شي کولی چې چا دعا قبوله کړي دغه شانتې الله جل شانه د چا دعا هغه نه قبلېږي نه مونږ ته چغې و نه قبلې د فلسطین باره کې مونږ خو دا خبره نه ده کړې مونږ خو دا وایو چې د نفع او د نقصان مالک څوک دی زمونږ سوال دا دی په تاسو باندې چې د نفع او د نقصان مالک څوک دی خبره اسانه شوه نفع او د نقصان مالک هغه خو د هېچا سوچ او د تصور هغه د چا ذهن کې هم نه راځي چې سوا د الله نه بل څوک شته مالک بل څوک شته نشته بل څوک څوک ځان ته مالک ته نفع او د نقصان وایي هغه خپله ګیریږي په نفع او په نقصان کې که نه داسې نه ده ټول مخلوق هم دغه شان دی پیغمبران هم دغه شان دي پیغمبران هغې ته تکلیف رسي که نه رسي پیغمبرانو ته نفع رسي که نه نه که چرته پیغمبران د خیر او د شر مالکان وای مثال نو همیشه به پیغمبر د ځان لپاره خیر خوښو شر به نه خوښو یا که بل څوک وای چېرته ماته وښایي په کائنات کې ځکه مونږ ته خو دغه غټې هستۍ ښکاري پیغمبران بل څوک زموږ ذهن کې نشته بل څوک ته څوک داسې وګوري چې هغه د نفع نقصان مالکان وي د نفع نقصان مالکان وي نو هغې به همیشه که هغه چېرته د نفع نقصان مالکان وای نو همیشه به د ځان لپاره خیر غوښتو شر به نه غوښتو حالانکه په کائنات کې چې څومره څیزونه دي کله هغې ته خیر متوجه کیږي کله ورته شر متوجه کیږي دا د دې خبرې ثبوت او دلیل دی چې دا ټول مخلوق ته دی یو خالق دی چې هغه په هغه باندې نه خیر اثر کوي او نه په هغه باندې شر اثر کوي او هغه د هغې خالق او مالک دی که نه داسې نه ده روغه روغه خبره نو الله جل شانه دا نه وایي چې بوتان خیر نشي درکولی الله دا نه وایي چې دا غیر الله خیر نشي درکولی یعنی بیا به دغه سوال راتلو چې الله نه خو مونږ کله ناکله خیر غواړو نه راکوي خیرې کوه خان خیرې نه قبلې هغې د وجې الله فرمایي فلا یملکونا فلا یملکونا کشف الضر عنکم ولا تحویلا فلا یملکونا مالکانان څوک نشته کشف الضر دغه تکلیف ته ختمولو ولا تحویلا او نه د هغې د بدلولو چې ستا نه هغه تکلیف لرې کړي حالانکه مونږ بیماری وو که نه د چا دا طاقت چې زمونږ بیماری ختمه کړي په الله قسم که د چا طاقت وي که چېرته د چا طاقت وي نو ډاکټر به سره بیماری دی نو طبیب او حکیم به سره بیماری دی نه حالانکه داسې هم لیدلي چې نه یې بیماران شوي نه داسې نه چېرته داسې څوک شته چې هغه وایي چې زه د نفع او د نقصان مالک یم چې زه څنګه غواړم هغه شانتې کوم او کولی شم داسې څوک شته چې نشته خو بس پوه شه په دې خبره باندې چې نفع او د نقصان څوک مالک شته ځکه نفع او نقصان شته او څوک د هغې د ملکیت دعوه نشي کولی پته شته چې دا د چا دی که نه پته ولګېده چې دا د چا دی دا څیزونه الله ځکه رد کوي ښه نو څه وایي قل ورته ووایه پیغمبره ادعوا للذین تاسو راوبلئ هغه خلق زعمتم چې تاسو د دروغو ګمان کوي من دونه ما سوا د الله نه فلا یملکونه کشف الضر هغې مالکانان نه دي د ضرر د پټولو عنکم ستاسو نه ولا تحویل او نه ده هغې د بدلولو
بیا سوی اللہ جل شانو اولئک الذین یدعون یبتغون الى ربهم الوسیلۃ ایہم اقرب ويرجون رحمتا. دوم رخ کلے دلیل اللہ جل شانو بیانے دوم رخ کلے دلیل کہ دا نفی و دا نقصان مالکانان سوکوے نا اللہ تا بے آواز ولی کولے تاوس چھے دا کمو پیغمبرانو عبادت کوئی لکی سیانو ہوئی دا عیسیٰ علیہ السلام ابن اللہ دے دا اللہ بچے دے اور دا عیسیٰ علیہ السلام عبادت شروع یہودیانو دا عزیر علیہ السلام عبادت شروع یا زینی مشرکان دی سوچی دا فرشتو عبادت شروع کو اللہ وی دا تاوس دے چاہ عبادت کوئی اگا خوزان لے بلا واسطہ مات نزدیکت حاصل ہے اگا تاوس منز کی اگا واسطہ کلا اگا پخپل زمان نزدیکت تا محتاج دی تاوس اگا ذریعہ دا قربت اگا گرزو نہ پوئی گا آسان دا دا پیر بابا چھتا عبادت کیا پیر بابا تا ٹھٹی کیا تا چھتا پیر بابا نگواڑی پیر بابا کو ٹولی مرد اللہ نہ گفتے دا آتا چھ پا تاویزگر پس جا آتا چھ پا عامل پس جا آقا تاویزگر و عامل چا تا محتاج دے آقا اللہ جلل شانو نگواڑی تو ولی پتا سی چل لیتا دا اللہ نگواڑی خدا چھ دا شیطان وسوس سوکوئی کنا بیادا چلو نگی دے حد تر اور سی نسوی اللہ جلل شانو اولئیک اللذین داغ خلق تی دعونا چھ دی ہم اللہ رابلی یبتغونا واللٹی الی ربهم فل رب تربت الوسیلہ تسشی وسیلہ نو ایہم اقرب ویرجون رحمتا ویخافون عذابا لکھ سوچ ہو کہ سوک نزد دی دا اللہ جل شانہو قربت اگا چاہ تا حاصل لے پیغمبرانو تا حاصل لے او کو اگا خلق چپ دا پیغمبر پا واسطہ بان اگی شرک اگی تا حاصل لے دا اللہ جل شانہو دے دا پیغمبران دی دا اگا خلق چی دا پیغمبرانو عبادت کی چونگا اللہ تا نزدی شو اللہ وی دیمنس کہ چکم خلق کیا بلا واسطہ ما تسکی گی نزدی کی گی اس تاو سوچو کہ چکم بلا واسطہ نزدی کی گی اگا ما تا دیر نزدی دی کتاسو نزدی ایڈے آگا نزدی دی ولی نزدی دی بلا واسطہ ما تا نزدی کت غواڑی تاو سو بلا واسطہ سا غواڑی نزدی کت غواڑی اللہ قربت اگ چاہتا حاصلی گی چا منس کے واسطے ختمی عبادت صرف دا چاہ منس نا عرص ختم خالص تا اللہ جل شان دا خبر بزان سر یاد نو اللہ در زبردست خبر ذکر کړي لکه د سوچ تا نو ايهم اقرب سوق ډیر زیات نزدې دي و يرجون رحمت او د الله جل شانه په امید کې دي و يخافون عذاب او د الله د عذاب نه ری هم هغه خلک چې بلا واسطه د الله سره تعلق دي حقیقت حل چې هغه الله ته ډیر نزدې ان عذاب ربک کان محظور او حقیقت حال دار چې استاد رب چې کوم عذاب دی اغه نه یره پکار ده هغه پیغمبرانو د اغه نه یره کړي ده حالکه پیغمبر ګناه نه کوي فرشتو دا اغین یرا کڑے حالانکہ فرشتے اگا بالکل دا گناہ مادہ پا اگی کی اثر نہیں نیکان صالحان اغیم پناہ واڑی دا اللہ جل شانو دا عذاب نہ حالانکہ اگا خلق تامنس کے واسطہ کر سولی ہوتے ہوئے دا زدی تا اللہ تا نزدیکی کم دا دی پا واسطہ نزدیکی کم دا دی سمان ایسا مطلب اگا بتا تا دین و خی اگا بتا تا قانون و خی دیزے پور ٹھیک تھی دا اغین آخوان یو صحابی را گیا رسول اللہ ما کان اللہ ما شاء اللہ و ما شئت یا رسول اللہ یا رسول اللہ سچ اللہ غواڑی و سچ تو غواڑی یا رسول اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دو فرمائے غلے کینا دا ہر صدا اللہ جل شانو پا قبضہ قدرت کی دی تج کم محمد رسول اللہ یا علیہ صلی اللہ علیہ وسلم اغم دا اللہ جل شانو غلام او بند دے اغم دا اللہ جل شانو غلام او بند دے نسوی بیا ور پسی اللہ جل شانو و ام من قریۃ الا نحن مهلکوها قبل یوم القیامه اسم دا خلق خبر نہ منی او شرک ناغا زان نہ ساتی نو دا وته و پیغمبر چې ما په لوح محفوظ کې لیکل کړی چې زه خو با تکلیف هر چا لور کوم فارموله صدا تکلیف با هر چا لور کوم خو چاته به تکلیف دا عذاب په شکل کې ور کوم او چاته به تکلیف ته امتحان په شکل کې ور نیک انسان باندې مم تکلیف راولم په بد بمراولم په موحد بمراولم په مؤمن بمراولم په مشرک او منافق بمراولم دا ردی دا پاره چې ته پته ولګی خیر او د شر مالک بل څوک ده دا مونږ نه یو مونږ به همیشه بل ځکه یو آیت مبارک راایا شو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله جل شانو فرمایي پیغمبر ته تو وایا لو كنت اعلم الغیب کزه چرته د غیب عالم مې کنه لستکثرت من الخير ما بس رب د ځان لپاره خیر لټولې چرته شر به مې نه لټولې کله زما په اوهد کې غاخونه شهیدان کیږي کله را باندې څوک کاڼي وره کله را ته څوک هغه زهر ملاوي په خوراک کې دا څه ده نو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام سره دا اختیار نشته نو پته ولګې چې چا سره نشته کنه دا څه نه ده نو سوی و ام من قریه نشته یو خاریه الا مگر نحن مهلکوها مون باغه هلاکو قبل یوم القیامه د قیامت نمخ یو معذبوها یا بول عذاب ورکو مون به هلاکو مطلب مون به مړو امتحان به پراول او معذبوها یا تکلیف به پراول خدا عذاب په شکل کې عذاب ورکو ان کی عذاب شدید ان سخ عذاب کنه ذلک فی الكتاب مستوره او دا ما په لوح محفوظ کې لیکلی هم د قشان وکیږي
دا د اچا طاقت نشته چې د الله جل شانو فیصله هغه بدلی د اچا طاقت نشته سو داوا کولې شي دا یو عجیب خبره ده کنه په کائنات کې اوسه پورې د سوک نشته چې هغه داوا کوي چې ځمکه اسمانونه د زما دی او د هر څه زکو ما زداس یم واحد الله دې چې دا خبره کوي نو پته لګی چې دا سوکتا دا هغه په قبضه قدرت کې دا رس تاسو چرته سوک لیدلی چې هغه داوا کړی چې اسمان زما دی دا څنګه نه ده کنه دا داوا به کړی چې ځمکه سیسه زما ده اما که خبره مشهور وا بغیر دغه نه صوت ویلې شي علاقائی اختلاف وطویلے شی یا ہر سو وطویلے شی بغیر دا اغیر و بغیر دا استحزان و خبر کما سکسان پخوا پخوا دیزی علاقی خلق دا اغیر زین چاہتا ہے زیغ اختوش دلتا ومونگ خپل زین لٹنٹ واچو دلتا پہ اصور رزی تیر کوئی غوطا اینا پا گٹ اخپا کیا خوادا چی برا اللہ بادشاہ اولان دی مونگا بادشاہ برا دا چاہ حکومت تے دا اللہ اولان دی ارس زمون دی صحیح ده دا داوا به انسانو کې خود یو ټوکړې داوا به وکي او چې کلم داوا کوي انسان تو خبره کله انسان وایي چې دا ځمکه زما ده وایي دا ځمکه په ځخان دي وایي چې دا خوستا نیکم وایي چې دا زما ده ځمکه په ځخان دي دا خوستا نیکم مې برید پې تاول چې دا زما ده هلکه په برید خفه نه شي ځینو خلکو غټ برید کي زه دا برېتور لفظ زما عادت دی نه کله ناکله زه ویم برید تاول یا برېتور یو انسان تکبر کوي د هغه دپاره زه د برېتور لفظ استعمالومه که نه ځینې انسان برید غټي هغه پې غصه شي وای په خپله برید نشته نو وایي څه کوي مونږ بس خبرې نه چا بس خبرې نه کوم داسې تکبر یو مونږ هم وایي چې یار انسان کله لوی کوي نو بس دا بار بار وایي څه ځان نه دي برید تور جوړ کړی چې خبره کوي یو سړی هغه په دې خفه شوی وو ښه څه وایي الله جل شانو کان ذلک فی الکتاب مسطوره دا د الله جل شانو په کتاب کې لیکلې شوې خبرې دي الله جل شانو خپلې فیصلې نه بدلی ښه خو د هر یو څیز یو خپل وخت نفع نقصان د الله جل شانو مخکې ته ووي چې په الله جل شانو دائم اعتراض راتلو چرا الله جل شانه کل نا کل پم تکلیف راشی نقصان راشی والله جل شانه فورن نلر کی یا پم باندې سر راشی مون ته د نفع ضرورت وی والله جل شانه فورن نرا کین الله جل شانه فر کان ذالک فی الكتاب مسطوره زما د فیصله خپل یو وخت زب بغیر د خپل وخت نه مخ کیروسته فیصله نه کوم خبر نه کوم فیصله چ کوم کنه یو کار کوم نو مخ کیروسته نه کوم ولی الله جل شانه سه ده هغه خپل وعده مخالفت نه کوي یو ټیم مقرر کړي په دې کا ټیم باندې وزدا کار کومه او دا غینه مخ کی روسته کونو څه شي شو الله جل شانه وعده خلافی نه کړه چې کوم وخت مقرر کړي هغه وخت به غسی زه هغه به رسی الله جل شانه فرمایي دا داسې مسله ده کله نه کله یو سړی ډیر رزیلی خو ځو ته سنه ما د اسرایلو په شان دي کله نه کله یو سړی ډیر نیکی او زه لزر نه فن ورکوم دا ولی الله وایي ما وعده کړی ده خپل یو وخت سره هغه وخت به زه رسوم دا فائدہ او دا نقصان داسی بکی بیا سوی وما منعنا ان نرسل بالآیات الا ان کذب بها الاولون و آتینا ثمود الناقه دا بل یو خبر یو کړه چې هغه اوس دغلته الهیات دا غی تذکره ختم شو بیا اوس بیا نبوات طرف تراله رسالت طرف تراله نبی کریم صلی الله علیه و سلم نه خلکو انکار کو او بار بار به ته مطالبه کو لیکل به یو کار وک او ی او ترقا فی السما اسمان ته خو اجازه الله جل شانو په معراج سفر وکړو اسه د معراج سفر یو به وی ولا نؤمن لرقیک حتى تنزل علينا كتابا نقراه مونږ په تابانه هغه پورې ایمان نه شروع وړه تر څو پورې تا یو کتاب مونږ ته نه پیش کړو چې مونږ هغه پخپل اولولو الله جل شانو قران مجید ور خبر راتلی بار بار دې څو وخت هغه راتل الله جل شانو ول ور کول خو بیا چې دې باوجود انکار کو یو حد د الله جل شانو د هغه نفس وی نور معجزې نه ورکوم ولی نور معجزین ورکم زکه نو ورکم چې الله فرمایل چې زما د معجزو یو قانون دی کله چې زما معجزه چاته ورکما دی مطالبه وکي سوري پس نه ځان نه کله یو انسان هغه مطالبه د معجزې وکي د پیغمبر نه چې زما معجزه راوړه د مطالبه نه پس چې زما معجزه ورکما د دې لپاره چې د ایمان راوړي او د هغه نه پس هم د انکار کین نه فورن رانی سم د یخ ختموم جرل ولا ختموم دا سیده او اے پیغمبر اوس دی مطالبه کې د مزید معجزاتو زه ځکه معجزې نه رالیږم هسې نه چې دی انکار وکړي او زه بیا د یخ او سټه ولې وباسم او د دې امت باره کې ما دا فیصله کړې چې دی به د یخ نه ختموم زه به دی د یخه نه ختموم بیا خو هغه د وعدې خلاف ورزي راغله داسې ده مسله نو دا هغه د معجزو هغه تذکره ده نه الله جل شانه تذکره کوي چې ما سمودیانو له معجزه ورکړې وخې مې ولا ورکړه هغې ته تکلیف ورسو انکار یې وکړو بس ما هغه تباه برباد هغې د معجزې یو مقصد دا هم دی چې هغه د دې دپاره چې انسان د الله جل شانه د کمال قدرت نه متاثره شو ایمان راوړي چې الله جل شانه قادر مطلق دی او الله ډېر زورور دی او ویریږي چې بس زما په الله ایمان دی بس
داسته ده موجزي بمقاصدك يوم مقصدك نسوي الله جل شانه وما منعنا ومن غير نيوم نكري ان نرسل جمغ رولي بالايات موجزي الا مگر دي خبري كذب بها الاولون كذب چه دروغ نسبت کړو به هغه معجزو ته الاولون مخکيني خلق مثال پیش کی و اتینا ومن ورکړو سمود قوم سمود ته الناقه اغه اوخه مبصره اغه ډیر واضح هوډه روخان او ټول ته پته لګی چې دا معجزه فظلموا بها ناغي تکلیف ورسوا اوخته یا دي ظلم کو پاغي بند اغه انکار وکړه د الله معجزه نه ده او ما نرسل بالايات الا تخفيفا الله فرمایي زه معجزه دی لګم الا تخفيفا چې داخلك زما د قدرت نسی شي متاثر شي او ایمان وروړي کوم او ما نرسل بالايات زنر عليكم معجزه الا مگر تخفيفا داخل کو دی يرول د پاره ويتقلنا لك ان ربك احاط بالناس دا قبل خبره ده دا شپیتم نمبر آیت ته تاسو ته د بنی اسرائیل صورت په لومبی آیت کې باویل سبحان الذي اسرا بعبده کې چې شپیتم نمبر آیت پر راځي او په هغه کې بعض خلکو سره غلط مطلب د اغه ناغسته ده او د معراج د سفر نه انکار کړی ده زمونږ سکالرانو داغي تذکرہ منگال تکڑو وخت تفصیلی خدا اغه آیت مبارکه ده ولی وې دی آیت مبارکه کې وې د معراج د معراج دا واقع په دې صورت کې ذکر شوی په اولنی آیت کې او په شپیتم نمبر آیت کې دا اغه تفسیر ذکر شو نو او په تفسیر کې لفظ رؤیا راوړی او رؤیا څه ته وایي خوب ته وایي نبی علیه السلام دا سفر خو په څه کې شوی دی په خوب کې شوی دی په یخه باندې معراج ته نه دی تللی نبی علیه السلام نو هغه بدني چې د معراج کوم سفر و د هغې نه انکار وکړو دا دلته غلط فهمي شوې ده هغه انشاءالله هغه لرکو نو سوی وید قلنا لك ان ربك احاط بالناس پاتې شو د عذاب خبره نه نبی علیه الصلات والسلام دا خلق دا زما په قبضه قدرت کې زما نه وتی نه چې دنیا نه بچرته وتښتي نو زه ولې بیټه ما عذاب ورکم لگا او ولې بیټه ما نفع ورکم چې زما نه تختی دی نه شي په دنیا کې راګیر دی کنه بار تختی دی شي هیڅ چرته هم نشي دی زما په قبضه قدرت کې دی نو ولې تا دی وکم په عذاب لگا دې څه فائدہ شو بس بار بار دی معجزه غواړي نو مختلف وجوهات تیز دی لازم معجزه هغه نه را لګم اوس اصل خبر دار زدا خبر کوم زدا خبر کوم چې دا الله جل شانو پیغمبر د دې په کوټه کې ناس چې دې څه غوښته بس الله باور کول وایي کې پدې باندې یو قادر مطلق ذات هغه ستا خادم نه ستا غلام نه چې ته څه غواړې بس هغه به تعالی درکوي او ته څه وایې بس هغه شانتې به کوي هغه به د خپل قانون مطابق دنیا چلی که ستا د قانون مطابق به دنیا چلی ستا د قانون مطابق ولې چلی ستا حیثیت څه دی خرو خرو خبره ده الله جل شانو حیثیت فیدی ته ایویس قلنا هر کله چې مونږی لکتا تا چې ان ربک بیشک است رب احاط بالناس داخل کې راګیر کړی دي داخل د الله جل شانو د قبضه نه نشو ته او ما جعلنا الرؤيا التي اريناك الا فتنه للناس او مونږ نو ګرځولي الرؤيا غ مشاهده التي اغ مشاهده اريناك چې مونږ ته تخودلی و الا فتنه للناس مګر داخل کو د پاره ازمایښو ګرځو جاوید احمد غامیدی سی ابتدل تس شویدا یو غلط فهمی شوی سبب ان شاء الله بحث کوو صلی الله تعالی